علیکم قدرمندو دواخان جانان یم او د بونیر نه رالو نن دا لوړی ثوابای ته یو طرف ته بونیر په غم لړلی دی او په بونیر کې سیلاب تباهي کړله نو بل طرف ته په ثوابای ګدول کې هم په دا لوړی علاقه کې په یو کور باندې د پاسه آسماني دغه برس شوی دی د هغې په نتیجه کې 240 کسان هغه شهیدان شوي دي کورونه هم د منځه تللي دي او د دې ځای کې زه په فرش کې ولاړ یم بادي فرش کې لاندې او په دې طرف باندې په 100 کیلومتره کې دا لوړی دغه ایریا ده خلک اوس هم دغه ځای ته د مدد دپاره یا د سپورټ دپاره یا د دغه دپاره ځي نو ځو او تاسو دغه ډیمیجز ښیم او تاسو د دغه ځای حالات څه دي ایمرجنسي ریسپانس څه شوی دی حکومت څه کړي او خلکو څه کړي دغه درته ښایم دا د لوړی د کلي منځ دی او هغه موقع ده دا نری شانته تنګې و زه دلته راغلی وم د اوبو د سروې دپاره او دې کې دومره اوبه نه وي چې هغه څاروي وڅکلی وي نه په دې کې د اوداسه کاڼې وو دا ځای کسان راسره دي چې دومره ګټې نه وي دا کمې ګټې دلته نه راغلي دا هم د غافت کاڼې دي خو خبره دا ده چې عام ولس خپل مدد په خپله لګیا دی او د دغه صفایانې کوي هیوي مشینري هم رارسېدلې هغه هم کار کوي لارې کوڅې صفا کوي د دې کور نه 4 کسان راووتل او چې دې ځای ته راورسېدل پاسه پې اوبه رالې او هغه د دې ځای نه ووړل او په دې ځای باندې 18 لاشونه څلور لاشونه په دې ځای باندې موندې شوي دي هغه بره ځای نه دا کورونه په مخکې شوي دي دغه کور دا کور بیا ورسره دا کور او بیا داسې په کته دا تلې هغه نظارې دي په کومو کې چې 140 کسان شهیدان شوي او 8 زخمیان ستاسو نوم جی بخبادر په دې کور کې څوک اوسېدل څومره کسانو او بچي وي پکې دي ماجد نوم یې دی هغه ملیشیا کې ښه جي او هغه ښځه وه بچي و څلور واړه دا شوي دي او څلور ماشومان یو ښځه راغلی که دې غر سړی کوم سایډ نه شي بارانه ښه جي ښه دې ځای کې ټوټل څو کورونه په دې کې ډیمېج شوي دي هغه هلته موږ څخه ډېرو ته راغلي الله اکبر دا څو بچي هغه یې 8 و که نه 8 کسان هغې کې بچي دي ښه جي ښه او یار دا خبره دا ده که نه چې ته د مدرسې طالب یې په سپینو کې ګرځې نن دې دا حال ولې دی زه به د چا سلي لازم د چا سلې به لټوم دغه مخامخ کور نه کسان راووتل او په دې ځای سیلاب لاندې کړل دا د 4 شهیدانو سلې په دا لوړی کې پاتې شو چې تر څو پورې د دغه خاندان خلک ژوندي دي او دې ځای ته راځي د دغه 4 شهیدانو یاد به یې سوځوي د خدای د طرفه ده که نه انسان د برداشت نه بار ده د باسین چپې د یو سا چې مور دې شګې لټوي او پلار دې خوړونه دلته خو باسین نشته خو د کوم ځای نه الله باسین جوړ کړو او بیا راله دې ځای کې هم مخکې مور شګې ولټولې او هم هغه پلار خوړونه د دغه یو ځای نه 14 مړي راوباسلی شوي دي 14 د چا د چرګې چرګوړي مړه شي که نه سړی د هغې غم ته نه ټینګېږي په دغه یو کلي کې په دغه یو کور کې 14 مړي شوي یو کور په بل ارتاو شوی په دې ارتاو شوی دا په مخکیني ارتاو شوي او په دې ځای نه په میاس کې چې څومره کورونه هغه نن خوړ دی د چا یقین نه راځي چې په دې ځای کې خوړو که تاسو په دې ځای کې وګورئ دا د کور کټونه او سامانونه او دغه کور بقایجات هغه څه موجود دي د شین اسمان ته چړک چې خلکو به خیرې کولې که نه د اسمان چړک در باندې پرېوځه دغه چړک و په هغې پرېوت او دا مخامخ د کور سامانونه پراته دي دې خوا دې ته اوس وګورئ بس د دې ځای نه څو کسان راویسته شوي دي 14 کسان 14 د دې ځای نه د دې ایریا نه دې نه ښه جی دی وایي چې دا اوبه بره نه راغلې دا کور یې په دې شاته کور یې په دې راغورځولې او دا کور یې بیا په دې راغورځولې په دې ځای کې 14 مړي په یو ځای پراته یو ځای کې دي 14 پراته دا دي دا کټونه دا دي زمونږ د ټولو لپاره امتحان دی او راشئ چې دې غم کم کو دا لوړی
ثواب څلورو کورونو کې مړه دي فقط بیا مالی نقصان شوی دی ځاني نقصان ټول په دې لږ کورونو کې شوی دی دا لوړی نه واپس را روان شوم په غمجن زړه سره او په خوږ ځیګر سره او د خورشید باچا مننه کوم چې دغه ځای ته په راوړو کې زموږ مرسته وکړله موږ یې ځان سره راوستو هر قسم مشینري لګیا ده او هر قسم امداد راځي خو د هغې باوجود د دې ځای نقصان چې دی خو د دې هر څه باوجود چې مختلف ادارې راغلي تیار خوراکونه ورکوي او د مدرسو د خلکو چې کوم زیار دی هغه هم د ستاینې وړ دی چې ډېر تعداد کې راغلي دي او د خلکو سره مرسته کوي خو ادارې هم راغلي حکومتي مشینري هم ده خو دغه هر څه باوجود چې کوم نقصان دی هغه ناقابل تلافي دی د یو کس د کروڑونو روپو نقصان شوی دی خو ښه خبره دا ده چې انساني ضیا د بشونۍ په مقابله کې دلته هغه کمه شوې ده دلته کې تر اوسه پورې 140 مړي راپور شوي دي او 8 کسان زخمیان دي د دې ځای د خلکو بنا ده چې د مړو تعداد چې دی هغه د 140 په ځای باندې تر 80 پورې کېدی شي خو څنګه چې بشونۍ کې هر څه سره د منځه وړي دي دغسې کورونه خو دلته ډېر ډیمیج شوي دي السلام علیکم جی خو الحمدلله خو د انساني سرونو ضیا د بنیر په مقابله کې او د دې سانحې د لویوالي په مقابله کې او څومره چې افت لوی و د هغې په مقابله کې د انتهایی کم دی ګنې که عقل له راولي نو په دغه نږدې تنګي په غاړه چې څه کورونه دي په دې کې یو قسم د بچ کېدو نه دا الله معجزه ښودله دا خلکو ته چې دا خلک انسانان پکې بچ کړي او د دغه ځای یو ځل بیا وایي چې د خلکو زیار د ستاینې وړ دی په ډېر زبردست مقدار کې دي رسپانس ورکړی دی د مدرسې د خلکو پوره خلک راغلي دي خو باید چې حکومت څنګه رسپانس په ایمرجنسي کې ورکړو همدغسې په ریهبلیټیشن کې رسپانس ورکړي او د دغه خلکو کورونو بیا جوړولو کې د دې مرسته وکړي چې دلته ژوند دوباره بحال شي. دوا خان جانان، وطن نیوز بنیر.